أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر رمضان آخری عشر شروع ده رمضان په کمیدو شو اوس په دې آخری لس ورځو کې کلک مجاهده او کلک محنت او مضبوط کوشش کول پکار دی یو په دې وجه باندې چې مخکې مونږ بار بار ویل دا پته نه لګي آئنده رمضان راځي که نه راځي دویم په دې وجه باندې چې په دې کې یو داسې شپه ده چې هغه ډېره قیمتي شپه ده د زرو میاشتو نه بهتر ده خیر من الف شهر نفس زر میاشتې برابر نه و د زرو میاشتو د عبادت نه بهتر تقریبا سره بره دوه اتیا کاله جوړیږي د یوې شپې عبادت در دو اتیا کال سره بره د هغې په مقدار باندې انسان ته د دې ثواب ملاویږي او هغه شپه چې پایې کې زمنګا د لازیم کلام قرآن کریم نازل شوی دی انا انزلناه فی لیلۃ القدر الله وی د دې نزول مونږ شروع کړی دی یادا مونږ نازل کړی د لوح محفوظ نه بیت العزت ته په شپه د قدر کې دا هغه شپه ده چې د دې دپاره ملائک را کوزیږي تنزل الملائکۃ والروح فیها ملائک هم را کوزیږي د دې شپې د تعظیم د وجې نه جبریل علیه السلام امام را کوزیږي د شپې د تعظیم د وجې نه او په دې کې الله رب العالمین د یو کال تقدیر دا د ملائکو صحف تا د ای کتابونو ته نقل کوي د یو کال تقدیر چې آئنده کال کې به دا کار کیږي دا شپه چې وه دا کمه شپه ده دا په آخري لس شپو د رمضان کې دي او صحیح تحقیق په بنیاد باندې یو خاص معین شپه نه ده بلکې نقل کی را نقل کیږي خدا حدیث نه معلومیږي دا چې دا پتا خوشبو کې ده یویشتمه دریشتمه پنځیشتمه ویشتمه یو کم دیرشم خو لیکن کله کله د میاشتې په لیدو کې تقدیم تاخیر راځي نو علما دا ذکر کوي چې دا غونډې لس شپې دا رڼول پکار دي او په دې کې د الله بندگی کول پکار دي زما وروڼه د دې شپې دومره قدر دی چې بعضې سلفونه نقل لي وای که چېرته دا شپه دا په ټول کال کې وی په کال کې یوازې په دې لس شپو کې نه که په غونډ کال کې وی نو ام منګ غونډ کال شپې ولرڼولې ولې ځکه د یو کال محنت په بدل کې منګ ته د دوو اتیاو کالو سله ملاویږي او د دې ثواب منګ ته ملاویږي نو وایي دا خو لس شپې دي دا خو ډېره اسانه دي وایي کې عبادتونه کول دي نو عبادتونه هغه څه دي اول نمبر منځونه ډېر زیات کول دي یوازې په تراویو اکتفا کول نه دي چې بس مسجد کې تا تراویه وکړي او د امام سره دې بس سویتر وکړي او خبره خلاصه نه زما وروڼه چې لاړی کور کې بیا هلته شروع کوي ہاں که تکلیف دی ته خیر دی لږ اوده شه خو که نه بیا ټوله شپه ودرېږه ځکه یاد لري نور شپو کې ټوله شپه عبادت کول ګوره دا د سنت نه خلاف دي لیکن د رمضان د آخري لس شپې دل الله دا خصوصیت ورکړی چې په دې کې ته ټوله شپه عبادت کولی شي رسول الله صلی الله علیه وسلم بچې وایي کله د رمضان آخري لس شپې هغه داخلې شوې وایي شد معذره خپل لنګ به مضبوط کو وای قضا اهل خپل اهل به رایخ کو او ټوله شپه به الله ته ولاړو زمونږ نبی دغه کار کړی دی صحابه کرام دغه محنت بکاو دا خواري به کوله په دې کې بیا یوازې اعتکاف واله نه چې بس هغې به د شپې بندګي کې او نورو خلکو ته چوټي میلاو شوه خو زه ډېر په افسوس سره ویم زمونږ اکثر هلکان او اکثر نوجوانان رمضان کې ټول رمضان د شپې یخ وي او د ماسوتن د مانځه نه وروسته بازارونو کې ناست وي چېرته په دیرو کې ناست وي ټوله شپه رڼۍ او بیا وایي سهار به پېشمنۍ ده پېشمنۍ چې کله وکړو سهار د مانځه نه وروسته بیا اوده شو غرمه به بیا راپاڅي
نو اسی ولی خپل ټیم ځای کې پدې ټیم کې وس الله ته ودرېګا لش پیر اخری او پدې کې خپل الله خوشاله کا نو یو د مانځه اهتمام پکې وکي دویم د اسکار اهتمام پکې وکي نبی صلی الله علیه وسلم داینه تپوس کړو عائشه صدیقه رضی الله عنها ویل یا رسول الله کدا میا د اشپزلان دکم ز پکې سوې ما ویل ته پکې وچ اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عني یا الله ته معافی کوونکې ذات او معافی خو ما ته معافی وکا پرې کې استغفار وړي داري تلاوت پکې کوي او تلاوت په دغه تراو کېم کولای شي دا قیام الليل کېم کولای شي کته ما ته یاد نره په نفل کې اجازه شته خیر دې قران مخې ته ونیسا او صدر چا سره موبایل ور سره په موبایل کې قرآنی بس هغه مخې ته وري سودای نه کوو دا اجازه شته حدیث بخاری کې راغلی دی دا عائشه رضی الله عنها غلام زکوان هغه با عائشه ته په رمضان کې امامت ورکاو د قرآن نه به تلاوت کاو دا اجازه تاسو شته خیر دې لگ محنت تو کلگ خواریو کا تو جنت گٹل سے آسان نہ دی زمارلو نبل کار پدی کی اغدا ہو گئی دے اعتکاف دغی اہتمام خاص کر کملگری چی اغی اعتکاف تناستی خدا مسلحات لری چی اعتکاف کر ایواز اللہ سر زنہ دے اعتکاف غنڈ میاشم تک کولے شی اعتکاف دا لس رزم تک کولے شی اعتکاف تا پینزو رزم کولے شی اعتکاف حتی چی ویو رزم پوریم کولے شی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک راضی امام بخاری حدیث نقل کرے پر روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وانے ابو ہریرہ فرمائے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف فی کل رمضان عشرۃ ایام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر رمضان کی لس رجی اگر اعتکاف کہو فلما کان العام الذی قبض فیہ پکم کال چی بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دو نو اعتکف 20 یوما بے شل رجی اعتکاف کو پاخری کال بانے او عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی اکثر با نبی صلی اللہ علیہ وسلم در رمضان آخری لش پہ چی پائے کہ بے اعتکاف کا دے پارا چی دا لیلۃ القدر دا ادراک اکلے شی اغب کلان دکلے شی ہاں یو رزم اعتکاف کو لے شی دا حدیث میں امام بخاری نقل کر دے عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ راغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی انی کنت نظرت فی الجاہلیت ان اعتکف لیلۃ فی المسجد الحرام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مار جاہلیت پدور کی نظر کرے ہو چیزا با یوش پا جی کم دے پا مسجد الحرام کی اعتکاف کم یوش پا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل اوفی بے نظر خپل نظر دی پورا کا یوش پا اعتکاف یلتا ہو یوش پا اعتکاف ہم کولے شی دوام شی کولے اللہ سو جڑیر بہتر نئے اعتکاف والا دا پار بیا آداب سری یو خبر یاد لرے چی اعتکاف کرے پکور کی نکی خواہ اعتکاف جماعت کی کیدلی شی دا قرآن فرمائی دی ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد خپلو بی بیانو سا مباشرت بن کوئی حال لا شتا سے اعتکاف کو ان کی پا جماعتون کی روایت دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی راغلی دی امام ابو داود خپل سنن کی نقل کرے بی اسناد جید او پائے کی دیر الفاظ لکھ روستا غم ویو یو جملہ پا کدارا لا اعتکاف الا فی مسجد جامع نشہ اعتکاف مگر پجامی مسجد کے اعتکاف تھے کور کے اعتکاف تھے کی دا غلط فتوی چھ بازی علماء ور کئی چھ خیر دے دا کرونا وائرس تو وجنا پا کورونا کی سڑی اعتکاف کی او زنانا دے اعتکاف کی غلط فتوی ور کئی وے دیکھو بدا مانا شی بیا بلا ورز چھ خلق بوئی خیر دے حج تا نشی تلے التا تواف تکی را تواف ہم کور کوئی خیر دے بازی عبادتون دا پار موازی خاص تھی منز دا پار خاص دے نشتا خو نبی ویلی وجوعلت یل ارض مسجد و طہورا زبار پار مسجد دا ٹول اسمک زید مانز کر زولے شوے لیکن اعتکاف مبارکی نبی دانے دی ویلی چھو ٹول اسمک زید اعتکاف تے اعتکاف مسجد پسی خاص تے لیکن تواف شی بیت اللہ پسی خاص تے کدا زنانا دے کدا ناری ندی دا ٹول اعتکاف دا پا کور کی نکی دا پا مسجد کی کم علماء چی وی چی زنانا اعتکاف پا کور کی کی منگر دی کم علم مطابق داوے ہو یو حدیث پیش گئی یو اثر دا صحابی پیش گئی صحیح الاستاد یا حسن الاستاد چی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدور کی یا صحابہ کرام پدور کی وی زنانا اعتکاف کرے زبر حدیث نے اعلان حکم چی بالکل جائز لیکن پدی خکار نکی گی صرف قیاسات بانے چی ارہ جی دا زنانا من چون کی پا کور کی بہتر دے لہٰذا کور کے لیے اعتکاف ہم کئی وی بیا دے طواف ہم پا کور کے کئی خیر دے
تواف تا پی کور کی کولی شی؟ نشی کولی علتا لہذا کم علماء چی دا فتوہ ورکڑی غلط فتوہ ورکی چیارا سڑی دیم دا کرونا وائرس ہو جن خیر دے پا مسجد کے پا دے کور کی اعتکاف کئی مسجد کے اعتکاف نہ کئی غلط فتوہ دلیل پسر پا غیبانی چی تا کور کی دا غیر پارا دے اعتکاف فتوہ ورکی ہاں حضر دیں حکومت پا بندی دا تکلیف تے تا تا شریعت دانے دیل چی تا خام خواہ اعتکاف کوا یو سنت عمل لے بس آقید تیستانا ضرورت پہ بنا بانے خود ساقتی گی بس مکو پتا چا لازم کڑے فرض کڑے پتا بانے فرض خونہ دے فرضیت خود زو قائل دی چکری فرض دے چی خام خواب پکور کی کے ہاں فرض وے بے ٹکوا خو فرض خونہ دے چی چنگ پکور کی کے بیا زنانا چی کرے اعتکاف کئی پہ مسجد کی راہی پار دو شرطو ندی یو شرط دا خاون اجازت دا سی حدیث کی رغلی دی دویم شرط چی کم دے اگر امن دا فتنی نا چی کل زنانو دا پارا پا مسجد کی پروگرام شد اعتکاف امن دے دا فتنی نا نو آلی با اعتکاف کئی ورنہ چی دا امن دا فتنی نا نو پروگرام ورنہ نشت دے پاگی بانے اڈولا سریبو دے اعتکاف نشت اڈولا کئی دے سریبو دا پکور کی خپل عبادات کئی د شپې درا پاتسی گی دا ورځی تلاوت کئی منزور دے کئی دا شپې دی منز کئی بس دا غیر پار پورا دا کنم دا سلازم خورا دا چی خام خواہ دے اعتکاف کئی اگی ہاں اعتکاف اس پس بانے باطلی گی پا کم اشیاء بانے اعتکاف باطلی گی اول نمبر الخروج من غیر عذرین سوک پا مسجد کی اعتکاف کئی او دے بغیر دا عذرنا دا مسجد تا بہر زی اعتکاف مات کم چین مسجد دن نہی سر گورے دا سینہ جی بازی کسان پا کلا دا دا او کی مسجد خواہ کی کمرے پا دے کی بخوبو نکو ما تا خو مسجد نہ روے دا خو مسجد خواہ کی کم مدرسے ہو کارشے خود مسجد بار شے دے وے التا ستار پار خوب خلوری خبر دالتا تئی سارے دینے شی پا مغا کمر کی بازی مساجد کی خلق دا غلطی فتیور کے زخیر دے وے دا جمعہ کمر کی وسط خوبو نمو نمو نکو بلد ما تچا دا او کدا میسج راولی گو واٹس اپ بانی او بے تصویر و سراولی گو دا کمری دی او دا جمعات بدی کی دا کسانل تے احتکاف کولے شی کنی شی کولے مال دا خو بے پکور کی کوئی دا خو مسجد نرے دا خو مسجد نہ بہار ہی وئی سر دا مدرسی زے دے لہذا بغیر تو زر جمعات نہ وتل دا جائز زری دویم بغیر دو زر نہ خو مسجد نہ وتل نہ روا دی لیکن جنازہ چکم دا جنازہ اگے تو گورے سری بودن شتللے جنازے دا پارا مکمل شتللے دریم دا بیمار تا پوسلم نشتللے دا پا یو روایت دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی رغلی دی اگے فرمائل السنت علی المعتکف سنت پا معتکف پانے دا دی اللہ یعود مریضن بیمار تا پوسلے بنزی گورے ولا یشہد جنازتن جنازے تا بنزی ولا یمس امراتن خپل بیبی سر والا سم نہ لگئی ولا یخرجو لحاجت الا ما لا بد منہو آ دا ضرورت دا پارا دا یو حاجت دا پارا بم نوزی مگر اگا حاجت چی دا غیر اخلاصی نشت دے اگا سا شیرے مثال پا طور تالا سوک روٹے نہ راوڑی جو خیر دے تلے شی کور کی روٹے خوڑ لے شی بیر ترات لے شی پدیشر جی چوکی نہ راوڑی دار یہ قضائی حاجت تے پروگرام نشت دے مسجد خواہ کی نو بیا کور تا تلے شی خپل قضائی حاجت پورا کولے شی دا نلا بوری دا نور دانه ته چته رغه غسل لازم او تلخ خوشبو مشبو بوله کې اوسه سر مرم غوړ کیار او په کور ته تلیا تا نه دا سامان مسجد ته راوړه دا څه دونه ضروری خبره خو نه ده د دینه بغیر هم ستا اعتکاف کېدلې شي دا د ایره پار ضروری خبره دی به یو فرمان لا اعتکاف الا فی مسجد جامع اعتکاف نشته مگر په جامع مسجد کې بل خبره د معتکف د پار ضروری غداره چې بغیر د شری خبر نہ بغیر د عذر د خبر نہ د دنیا الله یعنی او بے فائدی بے ہودا خبره باندې کوي مسجد کې د اعتکاف سره معنا پاتې نشو بیا دا نه چې ته مسجد کې اعتکاف کې صرف د لپاره چې فیس بک ته وزګار شم زه او فیس بک کوم یا به کپی شپی کوم دا هم دی یاد لري باز یا لکان غلطی کوي ګورې آئی چی پا مسجد کی چوک پا اعتکاف کی بار نبر آغری ما سلطان ناواختی پوری پا گپی شپی اوسا لگئی بیا با تیدا کور تلال شیو دے با معتکف سی بخیب سی بودی شیل تا دام سی اعتکاف تے دا ہوتا دا کور کے دا معشومانو دا منورو لچر دا زان پان دا کڑے دے را پارغ کڑے دے یا سبل سا کور کار رہی زان فارغ کڑے دے بانا دے اعتکاف تے دا اعتکاف تے رہی زمارنو خوی بلا خبرہ اغم سیاد لرہی اعتکاف خلق کئی او دا اعتکاف نہ بارم پر روجہ کی یو بل کار زیاد کی گی چما دی موضوع کی نندا خبر ہم راٹل کلا اوزڑیر خپم شم پدے بانے چی زمان نوجوان نسل یو فتنہ نہ چی مخی ترازی وغی پر کی مبتلا کی او بم بو پر ممبر بانے دا غی بیانو نکو
یو فتنه را چی راغی منگو زاحت وکو نیو غط فتنه برا اغرا پیدا شوی دوست که دیشی زما پا دی خبرو با دی خلق خپم شی که باہر سو کاوری که دیشی اغیم پی خپم شی چه تا تیزی و کلازه تیره وکو لیکن زا اللہ گوا کوم پا دی بانی چه زما مقصود صرف خیر خواهی دا که چوک دا کار کئی دی ماتے حس نقصان نشتر را تفیدشت رے او که چوکی نکی ام ماتے تفیدن نشتر رے وما علینا الا البلاغ زمان پس مبانی صرف رسول لی اگر دارے شوی 2014 نیو ڈراما جوڑا شوی دا اگر ڈراما دیر پا عروج بانی وسروانا دا او داغی ڈرامی نم دے ارتغل ڈراما ارتغرل لے کو ارتغل لے سشے دے در ترک پا تاریخ پانی پا دولت عثمانی بانی دا ڈراما جوڑا کڑا شوی دا او داغی تقریبا سو سیزن دی او سر 1500 ٹریکن سیوا او پا ڈراما کی دیر خلق مبتلا دے زخو عام خلق نی آدم یوازی زب افسوس سر داویم دیندار طبقہ خاص کرا خلق چر علماء لی بلے پسان بانی لگا ولے دے اگا خرکم پدی گن کی مبتلا دی پدی غم کی مبتلا دی پائی کی زیاد وقتم وکلا تیمیم پاگی بانی سائے کو او دمران نشل لری دمران نشان چکلے سڑے شروع کی وی بیاتی سبری کی نوائی او دمران نقصان پکی رے چا بل رضی و قاری دے دا قرآن وی اغویل چی دمر غٹ پوسیبت دے چی زب اختشے ہوما اس پدی رمضان کی نما بنور کنا سپارت و سپاری تلاوت کاو اس تک ڈرامہ گورما نو دا پیشمنی پوری دی ڈرامے تناستیم زو دا پیشمنی پوری او یار یو ایسا شے دے وی دا اسلامی تاریخ منگ تخیی سبحان اللہ زمان تاریخ ڈرامو تا پاتی شا پا ڈرامو با اس منگ پل تاریخ ازدہ کاو کتا تاریخ گوری راشو گورا دا تاریخ کتابونا البدایہ و نہایت ابن کثیر اردو کیم چاپ تا خیر دے کتے پارا بھائی کرا تاریخ طبری دے ابن جریر گورا الکامل دے ابن العسیر گورا تاریخ ابن خلدون گورا المنتظم دے ابن جوزی گورا دار نور کتابوں دا تاریخ اغا مطالعہ کا تا تا او پخپل اسلامی تاریخ پتہ ولگی او ڈرامو تا خبر رالا بلکہ زڑیر پا افسوس سر داویم چی بازی مدارسو کی بازی علماء دی ڈرامی ترغیب خلق طور کے چی داو ہو رہی دا دولت عثمانیہ او پائی کی نقصان سمرہ دے زمارلو نقصان دا غیو گو رہی اگر چی پائی بارے دیر علماء ردون لکری پڑے پا تفصیل سر آتا سو پا گوگل کے سرچ کے والے شئی زتا اسا غٹ خبر غداغی ذکر کوما اول زمبر پلی کی غٹ نقصان دارے چی پا دیر ڈراما کی دو آدن مخ کی عشق معشوق باش شروع دے یو الک عاشق بھی بل معشوق بھی عشق معشوق پائی کی شروع دے یو بسرد محبت اظہار دا خبر پائے کی شروع بھی یعنی زمنگ نوجوان نسل تا دن وادن مخ کی دا عشق او دا معشوقی دست ور کی دلیشی چی عشق معشوقہ کوئی خیر دے دا غٹ نقصان پدی ڈراما کی تاسو کتا لیشی دیم نقصان پدی کی میوزک پدی کی موجود دے دا شیطان آواز پدی کی موجود دے خبر روجی منگ پدا میوزک پانے خراب اکلے نو مولا ور کر دے اسلام او دا گوڑا کی زہر منگ تا ملاوی دلے شی زمارونو دا پا گوڑا کی زہر منگ تا راکا ولی دے اسلامی ڈرامی پا نم باندے میوزک منگ تاورا ولی شی او منگ پا دے روجی پائی بانے خراب اکلے دریم نقصان پائے کی دارے چھپائے کی دا زنانو دا ناری نو اختلاط تا سپاٹو نبا داغی بازی کتلی می چھپائے کی جینا کئی نیم برہنا چنیم لباس دا غیشتا مٹی لگڑی سر تور سر میک اپ کی آگی دیش کو دا معشقی او دا مینی خبر دی والا کام سر کئی پا دا ڈراما کی موجود دی دا صرف نمی والا بدل کرے دے نورم اقام چکم ڈرامی دی او مقا طریقہ بانی دی دا ڈراما چلی گی نو بل نقصان پا کیا غدارے چی پا دے کے شرکی الفاظ اگا پا کی استعمالی گی لکہ دا الفاظ پا کی استعمالی گی کبو کسانو چکتلی اغیبا اور ادلی او نور دی توبو باسی پائی کدا الفاظی یا عبدالقادر جیلانی مدد عبدالقادر جیلانی مدد وکا یا خضر علیہ السلام مدد خضر علیہ السلام مدد وکا دا شرک و دا کفر الفاظ پا دی کی استعمالی گی لکہ توحید غیرت تدرزی تاسولا دا اللہ پا وحدانیت غیرت تدرزی چرا شرک و دا کفر الفاظ تا سوری خونتی آلی بل نقصان پائے کی دارے چپائے کی مخ کی و مولا ترشے یو بیدتی و ملحد ابن عربی اگر پا کی دا ولی پا شکل بانے پیش کرے چرا ولی اللہ دے او اگر پا یوزے کی ناس تھی
او کشف و تکیی چی ارتغل تسیب و تکلیف تیر دیزن کسان پسی لی دا کشف خبری پائی کی دا غیب دانی ابن عربی تا پیجنے وی ابن عربی سوکتے ابن عربی پا بارا کی امام بقائی مستقل کتاب لکرے دا پا کفر بانے چو دا کفری عقیدہ وا کتابی لکرے فصوص الحکم الفتوحات المکیہ عام من عبیگیوس اردو کیم چاپ شوئے رے او پائی کی اغا الفاظ سوئی دا ٹول کائنات اللہ دینا عوض باللہ او الفاظ سوئی العبد رب والرب عبدند فلا ادری من المکلف بندخ رب دے و رب بند دے ما تا پتہ نشا چی مکلف سوک دے پدے عمال صالح ہو بانے ابن عربیہ آکستے شیخ الاسلام ابن تیمی دا مجموع الفتح و مرام رہ دیر پارا شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ دا معمولی سڑے ندے شیخ الاسلام لقبی حاصل کرے دے دا شپکم اومی صدی عالم دا امام ابن القیم رحمہ اللہ دا غو استاس دا ابن کثیر استاس دا حافظ زہبی دا غو استاس اغا عالم دے چھ علماء وی بحر لا ساحل لہو دریاب دا علم دے چھ کنارے ہم نمالومی گی زیرم سمندر دے شیخ الاسلام مجموع الفتاوی کی دویم جیل کی لکلی دیا ماسی چکم نسخرا دار الکتب العلمیہ والا چاپتے پائی کی در چاہ دے ابن عربی بارا کے تپوس کرے اگر باسی لکلے دے بیاوئی نداغا قائل ذکر کئی داغا ادارنگی دے ابن تلمیسانی او ابن فارز وغیرہ ابن سبعین ندائی طول بارا کے داوئی وی ولہذا يجعلون فرعون من كبار العارفين المحققين وانه كان مصيبا في دعواه الربوبيه ودا ابن عربي او دمل گری خو خلق دے چی دیو فرعون دو چتا اولیاء نہ کر زولے دے چی فرعون غٹ ولی اللہ دے وانه كان مصيبا في دعواه الربوبيه او دا چی دا دعوا کول چا ربکم الاعلى دا دعو دا بالکل صحیح وے وے زکا چا غت کہ اللہ نہ وطل و نعوذ بالله زکی وے چا ربکم الاعلى نبی عروس توی وی ویکفیک معرفتن بکفرهم ددیو اگا کفر داغی پی جنگلی سار پار دا پورا دوی ان من اخف اقوالهم ان فرعون مات مؤمنا وی ددیو دیر لان دی خبر کمزوری خبر اگا دار غٹ خبر لازکی کمزوری خبر دی ابن عربی وغیر دارا چی دی وی فرعون دا مؤمن مل شوی دی بری من الذنوب پاک تید گنان وی سخت الفاظ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دی خلق مبارک بیا اغا ذکر کری دی او شیخ الاسلام بیا دلتا دا علماء اقوال پکی نقل کری دی مخکنی علماء دا اغی اقوال پکی نقل کری دی لکا اغا فرمائی شیخ ابراہیم الجعیری الجعبری دا اوکا صدای مبارک وی شیخ الاسلام وی دو ویل او دا شیخ ابراہیم الجعبری دا کستے چھتے ابن عربی سے ملاقات شیو نو شیخ الاسلام وی کما قال شیخ ابراہیم الجعبری لما اجتمع بی ابن عربی صاحب هذا الكتاب وی ابراہیم الجعبری وی چھ کرد ابن عربی سے ملاو شنا غویلی ہو چھ داور دی فصوص لکم داری مصنف تے وی رعیت شیخ نجسا دا یو گند شیخ مالی درے ہو یو کذب بکل کتاب انزلہ اللہ و بکل نبی ارسلہ اللہ ابن عربی آگا کستے چھ دا ہر کتاب چکم اللہ نازل کرے باقی کفر دا کرے دے او دا ہر یو نبی تکذیب دا کرے دے دا دی ابن عربی حقیقت تے دا پارتغل کی خیمنگتا ولی اللہ ایتی جوڑ کرے دے دا اللہ خاطر وکے لگا دا اللہ نبی رے گئے خپل دین اغیر ڈکو اسلامو جوڑا وئی چھ خپل دین تا سو پڑرامو پسی مناثر کا اپا ڈرامو با خپل تاریخ و سیرت منگو اس گورو تول ٹیمو نم پدی بانی سایک رو او تچی کنا دار تغل ڈراما گو رے او پدی کنا گا خزی راشی دے شک ما شقی خبر کی دلشی پر رمضان کی تا قتل تا تد اللہ دا آیات نو یاد قل للمومنین یغضوا من ابصارهم مومنانو تیو چی خپل نظرون اخکتا کئی کم مفسر کم محدث کم فقیح تا تی اجازت در کرے دے چی دار تغل در ڈرامی داغی بربند خزی تا قتل ایشی خیر دے چیلنج سرویم تحقی سرویم یو محدث پیش کی تاسو چی غویلی خیر دے در ڈرامی خزی تا قتل ایشی زہران امدغا علماء تا لگ دا اللہ نویری گئی والد امت پا گمرائی کی مبتلا کوئی اللہ والی خودی نم تو گو رے ڈراما تدبیر ایمان نپوی ڈراما ہوئی تا ڈرامی پا نم ترپ ہوئی گئی ڈراما خوئی دے تو چھے حقیقت تلری اور تیری بل نم تو گو لے مڑا ارتغل سنون دے ارتغرل اور ارتغل دا سنون دے اور دا ٹول دروغ دی پڑے کے اور ارتغل پا کما زمانہ کی دیر شہر تقریبا دولت عثمانی دائینا 20 سال اغمخ کی وفات شوئے دے خپن اوقات پا دے مخراب ہوئی
لگ اللہ نبی دے کہ من سر چند ٹیم پاتی دے لگ وقت من سر پاتی دے ٹیم خط پی دو والا دے من گا دیر غر سفر کرے دا اللہ طرف تا دا لگ ٹیم لگ چند منٹو لگ من سر پاتی دی دا من دار تغل پر راما بالی اپا پب جی گیم بالی من خراب لگ لگ دا اللہ نبی رے گئی ما تا پترا چڑیر خلق پا دیبان خپا کی یا رجی دا خو دا ترکو تاریخ اسلامی بیان شوید دروغ والے بے کذاب و مفتری پہاشی اور یعنی پکی خیئے ہوئی دا ہوئی تاریخ دے ہوئی تر تاریخ شوقی لال شپار کتاب والا تو گورا گا دا علماء تاریخ اگر پا دا کسر شر پا آواز کی شر ہو گورا گا واو راگا پا پل باندی تلال ڈرامو تا مزت اخلی تا تا یارانی چل خی پر ڈرامو کی تا تا قط و غارت چل خی پر ڈرامو کی لہذا اعتکاف تناسی او ترار تغل ڈرامہ گوری تر رمضان روزہ تانی ولی دا تر شپیدا ڈرامی گوری مڑ تال حیا نہ درزی تے شرمی کی نہ اللہ نہ خو شیطان در خلق کو سرگ دس پٹی کڑی دی چھ دے اسلامی ڈرامی پنوں باندھی فحاشی اور یعنی او بیدنی گوری لگ دا اللہ نبی رہ گئی لہذا خپل اوقات مزائے کوئی اللہ رب العالمین سوال لے چل اللہ رب العالمین مانے دا آخری عشر دا خپ خیستہ طریقے ستی رہ کی اللہ دی مرد توفیق را کی چمک پڑے کہ خپل اللہ خوشا لکو خپل اللہ پہ کی رازی کو ردی بی ہودا ڈرامونا ددی فلمونا ردی گانونا ددی گیمونا دے رمگ خپل اللہ محفوظ و ساتو او دا یسو رزی دی چی پڑے کہ خپل اللہ خوشا لکو چی بیا پا آخرت کی آل تشرمی دلی چرت ولاڑ لیو اللہ دی منگ دا آخرت دا شرم نے محفوظ و ساتی اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين.